د سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ زمانہ دا یو گورنر مقرر کا یمن تلیگی دا غنم دے دا گورنر حضرت سعید رضی اللہ تعالی عنہ سنم دے دا غی صحابی حضرت سعید رضی اللہ تعالی عنہ دانو جوان حلق دے 18-19-20 سال پورے دے دا عمر دے یمن تلیگی وی تا دا یمن گورنر شوی اول جواب ورکی امیر المؤمنین زما عمر کم دے تجربہ میں نشت دے زو خدا کار نشم کولے عمر فاروق سے برتدا سو قتل ویل تدا کار کولے شی زما حکم دے یمن تلار شا اپا خلقو یری دل با دغا سی زورا مشری وغیرہ دے نو اختل زکر دے تپوسو نا دیر سخ دی لیکن چی سربرا او امیر المؤمنین اغا شخصیت چی داغا پا دعا سر دا اوم اسمان نا فرشترا کزیگی 22 لاکھ مربع میل باندے بادشاہی کئی اغا چی ورتا ہو کمو کنو بیا حضرت سعید خوب خام خازی کنا نو حضرت سعید رضی اللہ تعالی عنہ روان شو خپل بی بیم ور سرنا کل چی لار یمن تا بی بی مالدار خاندان سر تعلق لرلو ورطوی دا پیسی واخل یخنی زیادا دا زان لم گرم کپڑے والو مالم روڑا اگر پیسی واخستی او چی آل طور سی دا اعلانیو کچی زا امیر المؤمنین دا دے علاقی گورنر مقرر کرم اگر پیسی واخستی او بیت المال کے جمع کے کور تا خالی لاسرال بی بی ورطوی صدی اکرل وی اغا پیسے ما اللہ پاک سر پی کون کی جمع کی اللہ بیارد قیامت پورا داغی بدلو اجر را کیا دا سے پاک خلق دا سے بہترین خلق وی آمی اللہ سر جمع کرلی بی بی دیندار دا سے نوی چی داری سوکرل وی الحمدللہ چی زما خاون اللہ پاک سر پا اکاونٹ کی داغ پیسے جمع کی دا بزمونگ دا پار دا دنیا و دا آخرت خیر پا کیوی گورنر مقرر شو نسمو دا بعد امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ راغلو آو تپوس کئی چی زما گورنر سنگ دے خلقو نا تپوس کئی حضرت امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تپوس کی دا خلقنا زما گورنر سنگ دے خلق ورتویستا گورنر چکم مقرر کرے دے اگر ٹک دے خلے کن زمونگور باندے سلور اعتراضات دی دا سلور و خبر و جواب برا کیا اللہ اس دے زمانہ کی تا دیو پولیس خلاف بدے سے خبر ہو کی چی زمان پہ اعتراض دے دیو اسی چو خلاف اس کل نشکولے ہوگی خواہ پاک خلق و قرآن و حدیث و دار سن خبر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پا جڑا شو جاڑی چی دخو ما طویلو چی زگور نری نشم کولے خولے کن ما مقرر کرے ہو کدن غلطی شوی وی اللہ پاک بے مانا تپوس کی زا عمر فاروق با سنگ جواب اللہ تورکو ما تمام خلقی را جمع کرل گیر چاپی رکی ناستا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ گورنرم کینو آقوم توی وای استاسو پی رنبے کم اعتراض دے چی دہا غی جواب در کی رنبے کم اعتراض دے وای آغی ورطوی اے امیر المؤمنین دے سہر چی کم دے نا وقت رازی سکی گی نا وقت رازی یو اعتراضم پیدا دے دویم اعتراضم پیدا دے چی دے دے جمعے پورز منزل کل کل لیٹ رازی اللہ درم اعتراضم دا دے چی دے دش پہ اچا تا گیٹ نکلاوے ٹولش پا دا کور گیٹ بند سات لیوی سلورم اعتراضم دا دے چی دے کل ناسوی فیصلہ کی اچانک پد باندے یو غٹشان تراشو رو غرزیگیو بے ہوش شدہ سلورم اعتراض دے عمر فاروق سے ورطا فرمائی دے اعتراضوں جوابوں کا شاب سے کہ اعتراضوں جواب دے اونکنو گورنرین دے مازول کوما ختموں دے بس اگر ورطوی چلوں بنے اعتراض کم یو دے وی تم نا وقت رازی تان اوران دے چی کم گورنر اگر با وقتی رات لے سبرات لے وقتی برات لے وی خواہ وی امیر المؤمنین
د دې اعتراض جواب دادې مانا اوران دي چې کوم گورنر او د هغه د پاره خادمان وو هغوی با خدمت کولو خو لیکن چې ذره لما ټول خادمان چوټي کړي دي زه د خپل کور خدمت په خپله باندې کومه د هغې خادمانو چې کومه تنخوا د بیت المال کې پاتې کیږي فقرا او مساکینو باندې تقسیمومه زکور کی زما بی بیمار دا دا غی دا پارا خوراک سکاک تیار کم چی کلا اغا خوراک سکاک او کی دا غی نباد زرا روان شمو ڈیو ٹیل زان بورسو عمر فاروق سیب چی دا جواب واردو انتہائی خوشحال شو زکر چی بیت المال تا فیدم رسی نوکرانیم چوٹی کڑی دیو دا کور کار گورنر پخپلا کیا زکر دا کور کار کول دا سنت دی مونگا تاستا پی زان بڑی اخکاری گورا کور کی تکلیف وی بیماری وی دا کور کار پا خپل باندے کول دا سنت دی رورا دا یو بہترین طریقہ دا دا یو خیستہ طریقہ دا بیادا غا صحابی حضرت سعید رضی اللہ تعالی عنہ تا گورا دا کور کار پا خپل کیا وی دویم اعتراض دا جمعی مانزت علی اعتراض جی دا خبرم دا دے جوابم شتا وی زما پا غاڑا کی چی تاسو گوری صرف دا یو جوڑا دا دا زہر جمعہ وین زما بلا جوڑا مشتنا یو سڑی گورا دا یمن گورنر دے خو لیکن دوی ما جوڑا نلریخا داگی تا گورنری ویلے کی گی دیتا مشری ویلے کی گی داگی تا بادشاہی ویلے کی گی داگی تا عدل و انصاف ویلے کی گی کنی آگا تا خسمخ بند نو کنم د دې زمانی گورنر به داسې وکړي نه هغه د عوامو نه سرمن وباسي هغه داسې کار کوي چې عوام یې په سرو سترګو نه جړولې تر هغې پورې سمیږي نه وایي زما دغه یوه جوړه ده دا صرف د جمعې په ورځ وینځم خو د قوم نه تپوس وکړه زه په اکه ورځ باندې لیټ راځم چې په کومه ورځ باندې اوریاز وي دا جوړه اوچه شوي نه وي کل کل دا سوکم چی جوڑا می وینزلی وی نچونی کما ام دا لمده جوڑا می اچولی او راشم دا جمعی منزو کما دغی وجه نزلی اترازم الخا درم اعتراض چی تا دا شپی چا تا گیٹ نکولاوی وی آو دا شپی چا تم گیٹ نکولاو وجه صدا زما مقصد دی خبره که دا اوس چی کما کما وی سو وجه دا وی وجه دا دا چه زد دین اوڑان دی مسلمان نو ما مکہ کے پاتی که دا ما دا جہالت دور خوچی کل جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلانو که یا ایوہ الناس قولو لا الہ الا اللہ تفلحون اے خلقہ تاسو کلمہ وای کامیاب بشے کله چې آقا مدنی دا اعلان وکړ ما کلمہ ویل مسلمان شوم نو دا د الله پاک په ما باندې یو لوی احسان و چې الله پاک راته ایمان نصیب کا ما د حق او رج نه د الله سره وعده کړی دا چې الله دا دومره لوی نعمت دی را کړی دی زه به ټوله شپه ستا عبادت کوما د مخلوق سره به مې هیڅ تعلق نی لہذا د هغې ورځې نه راواله تر ننه پورې زه د ایمان په شکریه کې ټوله شپه الله ته ویښه تیروما د مخلوق نه مې تعلق کټ کړی زه هیچ چاته ګیټ نه کولاوما اسی سوچ بو کرورا پاک او رزدا مبارک او رزدا روجیم نیولی دی تراویم کڑی دی نفلون بم کڑی تلاوتون بم کڑی دروغ بنوایو پا ایمان بیوایو چی مونگو تاسو چر تروزانه یو دورکات شکرانه نفل کڑی دی چی اللہ پاک را تا ایمان نصیب کڑی دی دا اللہ شکریم چر تا دا کڑی دا نا او بس سهار چی و ما خام چی پاس او ادش او خوراکو که روان شو مزدوریو که بس کیسا ختمه دا اسے پیمان وے پدے لوی نعمت دا اللہ شکریہ ادا کول پکار دی کنے دی پکار پکار دی زکا دین لوی نعمت نشتا دا دی نعمت خدا سے برکت دے چی چا یوزل پا زندگی کی کلمہ ویلی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ
او د گناهونو د وجنه دی جهنم تلار شي خو لیکن دی به همیشه په جهنم کې نوی د دې کلمې برکت داده چې لاندې جهنم کې به आवाज کیږي یا حنان سبا ویلی کیږي یا حنان یا منان دا د الله پاک دوا اسمونه دی مبارک هر مشکلاتو کې استاد پاره کار کوي چې په کثرت سره وي کله چې دا आवाज اوشي الله پاک به فرشتو ته فرمای تو ګوري دا आवाज د جهنم د بیخ ناراضی را سوک دے او ویل شي یا الله دا سایو گناهګار بند دے جهنم کې پروت دے د گناهونو د وجنا کلمه ویل د خو گناهونه کړی وو عباداتو کې سستی کړی وای الله جہنم کے پرو دے خلے کے انتا تا آواز کی اللہ پاک بو فرمائی راوے باسی جہنم نا نو چی جہنم نے رو باسی نو خوبا دا سی تک توری چی دا پی جندو بنی خوا اور لڑو نے بتینا جوڑی ٹول با پر سی دلی وی بدن نبے اوبر آوانی وی یا اللہ دا خو ٹول گندہ دے او بدن نے اوبر آوانی دی یا اللہ ٹول وجود پر سی دلی دے تک تور دے نو با فرمائی لیشی چی دل پا حوض کوثر کی غوپا ورکیا آتا چی دل غوپا ورکیو دا اقا زینے را اوبا سینو دا با دا سور لسم سپگمے پا شانتی پڑکی گیا اوبا پڑکی گی او لیکن پا دے تندی باندے بیلی کلی چی دا جہنمی دے کل چی جنت تراشی خلق ورتا گوری او داغ جہنم نو سرالو اللہ تا با درخواستو کی یا اللہ دا نخرال ختم کا اللہ پاک با اغم ورل ختم کی بیا با پا جنت کیوی سمر جنت با دیتا ملاوی گی سرد دین چی گناہونے کری خو لیکن کلی اما خوی ویرے وکنا دا کلیمی او دا ایمان برکت لگو گو رو سا دتا با دا دنیا لس چند جنت ملاوی گی دی دنیا لچی تا پا دس کے ذرہ ور کے دوم رہ بدے تا پا جنت کے رقبہ ملاوی گی او دو اویا بدے تا دا جنت بی بیانی ملاوی گی اویا با جنتی بی بیانی وی او دو بدے دنیا وی پکی نا پا دی لوی نعمت دا اللہ شکر ادا کول پکار دی نو دو طویل دے حضرت سعید سے با چیز طولش پا والارم نفلون کوما عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہو دیر زیاد خوشحال شو وی سلورم اعتراضم شتداغی جواب بو کی وی کم اعتراض دے وی تابان دے کل کل بے ہوشی رازی وی آو نیزے چی کل مسلمان نوما مکہ کیوما اے محبوب دا زما دا محبوبی او صحابی حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہو دا سی صحابی دے اللہ پاک دے درجات بلند کی دا اغا صحابی دے چی دا مرگ پا ٹیم کے دو رکات نفل دا اللہ دا پار کڑی ہو اور ٹول امت تے دا تعلیم و سنت پر خودی دی دا حضرت خبیب سیب نا اڑان دے دا مرگ پا ٹیم کی ایچ چند دا عبادت نہ دیکھڑے دسی علوی مقام اللہ پاک ور کڑو وی دا حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہو کافرانو گرفتار کڑو راوستے یو مکہ کی تڑلے ہو آو جیل خانہ کی اچولے ہو بیا دا مکی مشرکانو کافرانو انتہائی بے دردے سر حضرت خبیب سے قتل کا زدہ اگر ٹیم کی موجود مخمالا ایمان نو روڑے دا حضرت خبیب اگر قتل می اولی دا اسم چی ماتا دا حضرت خبیب اگر قتل رایات شنو دا دیر خفگان دا وجی نا پا ما باندی بے ہوشی رازی دا دا سلورم اعتراض جواب عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ را مخامخ شو او دے خلقو تیو کتے جرما گورنر خو جوابونو کرل سنگم خوخدا دا گورنر سیرے کنا بدلی کما آٹول ورطل امیر المؤمنین چی دمون تا جوابون را کرل او دا خبرینو زمون دا پار دا سی انصاف والا گورنر پکار دے نو حضرت سعید رضی اللہ تعالی عنہ دا سی گورنری کردی دا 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 نبی علیہ الصلات والسلام صحابی دے دا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گورنر دے سر دا گورنرین لگیا دے طولش پا اللہ تا پا سجدہ باندی پروتیو دے ایمان شکریہ ادا کر